سلامونه نیکی هیلی گرانو او خوږو لیدونکو تاسو ته خراغ لاسویم بیا هم ستړي مشي په دې هیله چې تاسو روغ او جوړ او د ښه صحت خاوندان اوسئ. ګرانو لیدونکو بیا هم زه شازیه سیراز تاسو په درانه چوپړ کې د ژوند مهارتونو د ژوند مهارتونه یعنی کوم کتاب د لومړي ټولګي کتاب دی چې تاسو ته یعنی هغه لوست چې زمونږ د نن ورځې یا نن نوی درس ده تاسو ته ورپېژنم او تاسو ته یې زده کوم. سمه ده، راځو خوږو دوستانو تاسو هم د ژوند مهارتونو د لومړي ټولګي کتاب راواخلئ د ځان سره او بیا هم پنځه مسافه راوباسئ، پنځه مسافه وګورئ چې مونږ تاسو ته نن کوم موضوعات کوم لوست تاسو ته یې زده کوو. راځئ ګران دوستانو چې په ګډه سره یې ولولو. سمه ده، د ژوند مهارتونه لومړی ټولګي کتاب دریم لوست هیواد پیژندنه صفحه پنځمه صفحه. دریم لوست هیواد پیژندنه موخې، زده کوونکی خپل هیواد افغانستان پلازمینه کابل او خپل درې رنګه بیرغ وپیژني، وګورئ فکر وکړئ او ووایاست. په دې انځورونو کې تاسو څه وینئ؟ راځئ چې په ګډه سره یې وګورو. په دې انځور کې یو ټولګی دی، ښوونکی دی او زده کوونکي دي. یوه تخته تاسو وینئ چې په دې تخته باندې څه شی ګورئ، څه شی رسم شوی دی؟ د ګران هیواد نقشه رسمه شوې ده. راځو شپږمې صفې ته، واورئ او ووایاست په لاندې انځورونو کې څه وینئ؟ زموږ هیواد او د هغه پلازمینه څه نومیږي؟ زموږ بیرغ کوم رنګونه لري؟ تاسو باید په دې سوالونو باندې پوه شئ. ما سره تر پایه پورې ملتیا وکوئ، تاسو ته ور زده کوم. سمه ده، لومړی د افغانستان یا هم د ګران هیواد نقشه وینئ. نوم یې د افغانستان، پایتخت یې هم کابل دی. بل انځور ګورئ، د افغانستان درې رنګه بیرغ تور، سور او بیا هم شین یا هم زرغون رنګونه لري. نورو ته ووایاست زموږ هیواد افغانستان او پلازمینه یې کابل دی. زموږ بیرغ درې رنګونه تور، سور او زرغون رنګونه لري. سمه ده ګرانو دوستانو. ګرانو زده کوونکو، زموږ درس همدې ځای ته پای ته رسیږي. یوه کورنۍ دنده زه تاسو ته درکوم چې هغه به څه وي. ستاسو کورنۍ دنده لومړی د هیواد پیژندنه ده. هیواد خپل باید وپیژنئ. زموږ هیواد څه نومیږي؟ دا ستاسو لومړۍ کارخانګي ده. دوهمه کارخانګي راځو، زموږ هیواد پایتخت یې څه نومیږي؟ درېمه کورنۍ دنده، د افغانستان ملي بیرغ کوم رنګونه لري؟ هر یو یې نوم یې واخلئ. سمه ده، دا ستاسو کورنۍ دنده. زه شازیه سیراز چې بیا هم ستاسو په درانه خدمت درانه چوپړ ته حاضرېږم، تاسو په لوی او بخون کې الله تعالی مسپارم. خدای پامان، ښه وخت او تاسو ته ښې چارې غواړم.